السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته زم تاسو ورور تاسو مارګریټ نن رمانه یو زل بیا د یو نیوی ټاپک سره زم خاتمه تاسو سره نن ما خاص کم اغا سیریس چې موږ کم سٹارټ کړی دی ویډیو پینځم پکې کړی و د اکټر په اکټرانو په حواله چې کوم نن د اکټر په حواله دی پینځم ویډیو دا سیریس ویډیو نمبر 5 پښتو بیس ډانسر خداغې نمخ کړی ته یو ریکوست کوم کو چا زمون چینل تر اوسه پورې نه سبسکرایب کړی زمون چینل سبسکرایب کړو د غنټې نشان ور سره وای چې دا سینو ویډیو تاسو ته وخت په وخت ملاویږي خرازو مزید خپل ټاپک مخ پوړان دی بوزو نن خاص چې کوم بیس ډانسر سیریز ویډیو دا کمنټس کراله لازمی خپل جواب راکړي چې دا دوه اکټران دي تاسو پکې کوم فیورټ کوم پکې خوخره د کوم ډرامې یا فلمونو تاسو کتلې دي نو کمنټس کراله جواب راکړي یو دا فلم سټار ورده خان او یو دا کیرن سیری سٹار کیرن کیرن بزدا ویم پہلا شروعات د کیرن کوم کیرن ډیر زیات د سو نه اباو پختو سیری ڈرامې کلی دی دا سی پختو فلمونو کې هم کار کړی دی او ډیر زیاته بهترین اکټر ده ډیر زیات خلک خوخه ډیر زیات بهترین ډرامې دی ڈرامو نمونه خو زده ده ذاتی خود دانانم چې ویډیو به ډیر وګدیږي پاغي بدل بیا ان شاء الله سر ټاپک وکما د کیرن په حوالہ ډیر زیات زید پر دی دا کوشش په فلم کې چې به کار کوو نو زید پر ویلن سیټ دا وا او ډیر زیات بهترین او ښه ډرانسر هم وا او یو ښه ټینګ کوو د سری سیډي دا ور کې سیډي ډرامو کې له جهانگیر سرسواتی سا علمزیب مجاهد سره نه دکله نور شاید خان ارباز خان د ټولو سره دی سیډي ډرامې کې ډیر زیات او ډیر زیاته بهترین اکټر د غالبن زما په خیال څه چې 15 نه اباو پښتو فلمونو کې دی هم کار کړی دی دا سی سیډي چې کم ډانس البم ویل دی هم سلو پنځه البم یې کړی دی نو دا ردی په حواله دغه ټاپک وس راځو د ورده خان ورده خان هم دغه شان د پښتو په فلمونو کې یو نوم ترلاسه کړی دی ډیر زیات ښایسته او ډیر زیات بهترین اکټر دا او دغه پنجابی خود پښتو ډبینګ چې پیو کینو څوک دا نه وای چې یاره دا پنجابی دا د خالد یاسمین ډبلینګ چې ردی په دی आवाज باندې وښینو بیخي هغه پته د دیونه لګي ورده خان زبره ته دا ویم چې پښتو فلمونه کې غالبا 10 فلمونو پورې چې کومره کار کړلې سوخ کې ډیره تیز وانه رااله او په سوخ کې بیا ورکه شو وسم غالبا فلم کې لالن تنشته یو بهترین ډانسر ده او بهترین کریکٹر لکه زبدا ویم چې الزام فلم پیداگیر خاندانی گندگیر په دې یو څو فلمونه لري په حواله ته ما ویل چې دغه پکې کار کړی دی او خلک ډیر زیات خوښي چې په سټیج شوګانی پښتو په خبره صابرینا سینما آینه سینما کې چې کوم شوګانې وي نو دې پکې هم کاش کې اغستې شو او راغلي و دغه شوګانو نه نو فیصله پتا سو کوم اکټر ستاسو پر دوانو کې فیورټ سیډي سٹار کیرن اور فلم سٹار وردہ خان پنجابی گانے یا سٹیج ڈانس سنے یا سٹیج ڈرامے دا وردہ خان ہم کری دی دا سی سٹیج ڈانس سٹیج ڈراما کیرن ہم کری دا پا کمنٹس کرا را لازمی خپل جواب را کے چستاسو کم ایک طرح پہ اورٹا او کم اخوا خواہ استاسو کمنٹس کرا را جگہ جواب را کے انشاءاللہ نیکس ٹاپک کے ببیار اس پہ انوی انداز پہ انوی ٹاپک سارا دا آگے پورے منگ را کے اجازت انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو کے پپیونے بھی انداز رازو بے داغے پورے میں نرکہ اجازت اللہ فرمان